بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آئینہ لگتو چینل سے میں ہوں اصغر چیمہ، لیکن میرا فل نیم ہے اصغر علی شاہ. آئینہ لگتو کا مطلب یہ ہے کہ معاشرے کی عکاسی کرنا. ناظرین، آج میں آیا ہوں ضلع مردان تحصیل کاٹلنگ. کاٹلنگ میں آپ لوگ جو دیکھ رہے ہیں ہمارے ساتھ 3 بچے 3 نوجوان، جس میں یہ بچہ ان کی جب پیدائش ہوتی ہے تو یہ صحیح ہوتے ہیں، جب یہ بڑے ہو جاتے ہیں تو پھر یہ اس طرح ہو رہے جو اس کے ساتھ ایک بھائی بیٹے ہوئے اس طرح ہو جاتے ہیں. ان کی ایج قریباً ان کا والد ہمارے ساتھ موجود ہیں جو یہ ان کے لیے دیکھ بھال کرتی ہے، اور ان کی ماں جو وہ بھی ان کے لیے دیکھ بھال کرتے ہیں، ان کے اٹھانا، ان کا تقاضا پورا کرنا، ان کے لیے کھانا دینا، بارش میں ان کو اندر لے کے جانا، سب یہ ان کی ماں. اور یہ اپنا ایک کام کاج کرتے ہیں، دیہڑی مزدوری کرتے ہیں. یہ 2 بچے یہ جو ہمارے ساتھ بیٹھے ہوئے ان کا تو علاج نہیں ہو سکتے. کیوں نہیں ہو سکتے؟ کیونکہ یہ جب چھوٹے ہوتے، جیسے یہ بچے گھومتے پھرتے ہیں، جب یہ بڑے ہو جاتے 4-5 سال کے ہو جاتے تو پھر یہ دیوانہ معذوریت ان پہ آ جاتی ہے اور یہ معذور ہو جاتے ہیں. یہ اللہ کی امتحان میں سمجھو یا جو بھی ہیں اللہ کی طرف سے ہیں. ناظرین، ایک باپ کی فریاد ہے آپ لوگ کے سامنے لے کر آیا ہوں. اب یہ بچہ بھی آہستہ آہستہ اس طرح ہونے والا ہے تو ان کے اوپر 7 لاکھ روپے کا خرچہ آتا ہے. میں آپ لوگوں سے ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں کل ایسا نہ ہو کہ یہ بچہ بھی ان لوگوں کی طرح بنے اور یہ بھی معذور ہو. اس باپ کے صرف 3 بچے ہیں، یہ 3 بیٹے ہیں، اور یہ بھی چارپائی پہ لیٹے ہوئے ہیں، اور یہ ایک بیٹی ہے جو ساتھ میں. تو میں اس باب سے کچھ پوچھنا چاہتا ہوں آپ لوگوں کے لیے. پروگرام کے آخر میں پھر ٹرانسلیٹ کرتا ہوں. وعلیکم السلام. څنګه ټیک ټاک خیر دی تاسو دا راته وایي چې دا ماشوم خو ستاسو لږ ګزاره کوي. دا 2 ماشومان چې د دې عمر څونه دی؟ د مشر چې دی نو د 22 کاله دی، او د دغه یو او د دوی چې کوم دی نو دا د 13 کاله دی. ښه دا 13 کاله دی. د ده دیکبال څوک کوي؟ لکه دوی چتول، د ده کمرې ته وړل، د دې خصمانه څوک کوي؟ نو بس دا یې مور ته او الله پاک ته ولا ژوند ورکړي، یو ځای نو بل څوک نشته. تاسو چې دیاړی مزدورۍ لاړ شئ، باد و باران شي، مطلب دې داسې د دې تقاضا پوره کولو لپاره دا لکه مور د دې اوچتول خو ډېر ګران دي. لکه دا خو یو انسان حرکت کوي نو د هغه اوچتول اسان دي، خو دا خو لاش دی، د دې اوچتول خو ډېر ګران کار دی. نو مور دې سره دونه انتهایی ګران دی، ډېر زیات ګران دی. لکه زه خو دا سوال کوم چې خدای پاکه داسې بچي لکه سړی پې خفه کېږي، زما خو لکه والله که چې زه راشم بس دې ته وګورم دننه بس زړه مې یو الله کوي، خو بس د الله کار دی. او د دې نه علاوه ستا د ګټې وټې نور زامن نشته؟ هېڅوک نشته جي. بس دا 3 زامن 3 زامن دي او دا یو لور ده. هو مطلب دا چې د دې لپاره تاسو مطلب خپله دیاړي مزدوري کوئ او بس چې څه ګټه وټې وي هغه راوړئ، بس دوی د دې د بیمارۍ علاج خرچه نو بس یاره جي کم از کم لکه 2 لاکھ روپۍ اوس زه قرضدار یم. دې مې ډاکټر له بوتلې او نه یې راته وویل چې یاره علاج اوس کېږي، مخکې نو بوتلې او نه کېدل او د ده علاج اوس کېږي، او په ده باندې لږې 2.5 لاکھ روپۍ او ما سره خو دومره پیسې نشته چې یاره د دې بوځم. ښه څنګه چې تا دا خبره کړې چې یاره په ده باندې 2.5 لاکھ روپۍ لګي، آیا د دې نه مخکې تا دا واړه چې کوم دی ډاکټر له بوتلي وو؟ او جي دې ما بوتلي خو لکه هغه وخت کې خو جدا وه، خو کم از کم 12 کاله مخکې ما دا 3 واړه بوتلي دا 2 ښه، خو لکه هغه وخت کې ډاکټران هم بدل وو، اوس خو لکه زمانه بدله شوه. لکه دې ما بوتلې او تقریبا یو 20 دینه شو اسلام آباد ته. نو بس هغه راته ووایي چې یاره جي د علاج یې کېږي، خو 2.5 لاکھ روپۍ به راوړې نو لکه د ده علاج به وشي. نو لکه خدای شته چې ما خو ډېر سر تندې ولګو، خو لکه ستا لکه ستا ته څه چې به زما د ملاتړ بس سره دا یو ډکې پاتې دی چې یاره دی به زما د بس ملاتړ جوړېږي. بالکل بالکل دا به کېږي، خو لکه
دا پاره ډېرې غواړي پیسې لپاره ډېرې غواړي پیسې او تاسو مطلب دی چې کار کسب کوئ نو هغه 500 شپږ سوه روپۍ 1000 روپۍ هغه خو چې د کور کرایانې د بجلی بیل نه د اوبو بیل شو د کور اخراجات شو داسې دوی هم د ډاکټر خرچې نورې هم راځي که نه بالکل چې ډېر ګران کار دی خو بس د ده علاج چې وشي د ما دغه ډېر غټ ارمان دی او که خدای پاک ماله وس راکړو چا ما سره امداد کړي دا به زه انشاءالله دې ته واپس چې کوم دی نو ورکوم ډېره مننه ناظرین موبائل دے ناظرین بھائی صاحب کہہ رہے کہ میرا بس یہ ایک بیٹا ہے جو ابھی ان کے اوپر بھی معذوریت شروع ہو چکا ہے تو میں آپ لوگوں سے ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں کہ ان کا علاج ممکن ہے تو ڈاکٹر صاحبان نے میرے خیال میں داجتاب الشفا اسپتال یہ کہہ رہے کہ میں نے اس کو الشفا ہاسپٹل لے کے گیا تھا وہاں پر آپ لوگوں کو معلوم ہے اسلام آباد میں الشفا ہاسپٹل میں بہت زیادہ خرچہ ہوتے ہیں ایک رات 30,000 50,000 روپے ایک رات کے خرچہ ہے وہاں پر تو اب تک کے لیے اتنا ہی اگلے پروگرام کے لیے مجھے دے دیجیے اجازت اللہ حافظ